مخکې تر دې چې د پاکستان صدر اعظم عمران خان د روانې میاشتې په پای کې واشنگتن ته لاړ شي، د هیواد له امریکا، روس او چین سره په یو ګډ اعلامیه کې له طالبانو غوښتي چې له افغان حکومت سره د مستقیمې خبرې وکړي. د امریکا، پاکستان، روس او چین حکومتونو په ګډ اعلامیه کې له طالبانو غوښتي چې له افغان حکومت سره دی د سولې په خاطر مستقیمې خبرې وکړي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت د جمعې په ورځ په خبره کړې اعلامیه کې ویلي، امریکا، روس او چین په دې باور ده چې پاکستان د افغانستان د سولې په بهیر کې مهم رول لوبولی شي. پاکستان د امریکا، روس او چین تر څنګ له طالبانو دا غوښتنه لس ورځې مخکې له هغه کړې ده چې ټاکل شوی د پاکستان صدر اعظم د روانې جولای میاشتې په 22مه د امریکا له ولسمشر سره په واشنگتن کې وویني. د دوی د خبرو په اجنډا کې د نورو موضوعاتو تر څنګ د تروریزم په وړاندې د مبارزې موضوع هم یاده شوې ده. امریکا او افغانستان په دوامداره توګه په پاکستان تور پورې کړی چې په خپله خاوره کې طالبانو ته خوندي ځایونه ورکړي، او په نتیجه کې امریکا له پاکستان سره میلیاردونه ډالره نظامي او مالی مرستې بندې کړي. اسلام آباد د طالبانو د ملاتړ تور